داسې مه کوه ملنګه، ملنګي خو په دې نه ده چې کچکول غاړې ته واچوې روان شي. ګرېوان څيرې سر ببر پښېيبلې ګرځې، اواره د غره راغه د بيابان شي. یا له شور نه د عالم په منډو سر شي، د چوپتيا غوندې په غار کې غلی کېنې. نه د ګټه نه د زيان چاته رسيږي، نه د درد نه د درمان چاته رسيږي. بس ايله د خپل ژوندون پر ستوني باندې د خپسې په څېر ناست یې. خپل شونډو ته د کلپ اچولی، نه د غږ نه د سندره چاته رسي. نه د جنگ په ودرولو کې د لاس وي، نه د توره نه د زغره چاته رسي. رواني دې له خبرو وي ایستلې، د اوبو غوندې خبرې دې وي یخ باندې وهلې. داسې مه کوه ملنګه، په شرنګا باندې له چوپ خلوت راووځه. ګورې نه د غره پر څوکه ژړی لمر تا ته ولاړ دی. هله هله ستا خبرې دا د یخ ټوټې ټوټې دې ورته ټولې کتار کېږده. چې اوبو غوندې روانې په غورځنګ شي، چې ژوندون پکې روان په شور و شرنګ شي. ګوندې چرته خو پې تنده شي خړوبه، د ژوندون سوې صحرا به کړې په سرو ګلونو ډوبه.